زنگل کی فارسٹ محکمہ تو وی دا پاکستان یو ادارہ دا اگر شامل دا نننا تقریباً شپک میاشت مخ کی دا یو ایشو جوڑا شوا چی سیاسنگ زنگل ہوا لے شو نو لکت سنگا چی دا ایشو ہوا اگر تیمان امرالا اگر وگر دی دا پیر تلارا پیا پارسٹ والاو دا قومی کنولے دی او دا شپک میاشت وشوی پا سیاسنگ کی چینساگانی ورکر دی او زنگلی کٹکی کی پنجہ وچ او لس ٹیپو دے نہ دا رینجر دے دا فارسٹ محکمہ چھ کما دا صفحہ نمبر پنج پر ڈیمارکیشن لکھل دی چھ کم سڑا رائلٹی ہولڈر نہیں اگر پا زنگل کے مال سڑائی نہ اگر رائلٹی ہولڈر نہ ٹیکس ور کئی اگر ٹیکس سات زمون دے اور چالیس دا فارسٹ وارا دے اگر وہ سر ملاو شوی دی پینزہ سو بوٹی نالائی زر بوٹی خی پی لس نو کران نسی دو خد لس ترخواہ دا دو ور کئی اگریمنٹ کی گئے ودی قوم تحت پر زنگل چھ کم دے ترقیاتی کام مکار منکو یہ تو تیاری ہے کل تیاری ہے بالکل مگر خراب ہے دوسرا خلق کو سر اگریمنٹ نہ مانو والسلام یہ اوپر پارس والا چھ کم بوٹی اڑی زر بوٹی اخی بندوس در بوٹی اخی او زر بوٹی نشتا دے کنا ددی انکوائری وکئی ددی معلومات وکئی دریم خبر ہے پچھ دا خلو رونو دا کم تا تا خبر ہے کم چھ پا زنگل مانی تا پسات چھوے دے میڈیا والا شتا دے دی اخبار والا شتا دے مشاران شتا دے چھ دمونگا وزرالا سیب وائی چھ مادر سلی مرک دا ونی کٹ کول یو شے دے ویسا ما رو رم کسر دا زولم ولی کی کی تا زمون زنگل ولی تا باش شو دا ہم پا مخ کسر چھ نو لکا بدے دریو کالو کی بدے سوش شو خبر ہے دے تول مشاران مخ کی کرو کہ ٹیکدار رینجر یا فارسٹر یا ڈیپو دیو سرکاری محکمے دا کس سدوم را ہمت او طاقت نمنم چہ اگر ٹول قوم سر غداریو کی یو نقطہ او یو ٹکے اور پکی ضرور دے یو غلطی زما کور ترازی او دا کور پا آخری پوٹ کی دا سندق نمال پتائی نو سر دے کور دے وزر ضرور سوک ملاو دی سوال نہ پیدا کی گی کی دا دکان پا آخرنے گلے کی دی اتانیزم نہ پاتی کی گی او دا دکاندار سوکی دار دی وزر ملاو نہیں غلط سپتہ دا دے کور نو سر ضرور سوک ملاو دی سب دا رینجر او دا پارسٹر او دا غشانتی دا ڈیپو دا پارسٹ محکمے خلاف احتجاج رستو کوم دے کور دا خل خلاف با احتجاج اول کوما او دے دا وارننگ ور کوم چی یادو ساتا دا قوم سر نور غداری پریک دا انشاءاللہ العزیز دے میدان ترا وطلیو او دا جوان نسل خپل اغس پین روبی مشران خپل دا علاقے کشران دا بطول واس منگزان سر روانو او دا ہر غل احتساب بکو خدا احتساب بدسی نکی گی ال تکی مم دا خبر کڑی وا چھ ٹیکہ دار تا دا ہمت نشتا چھ آگا دا دونی مکالو تا
پروجیکٹ چې کوم دی هغه شپږو کالو ته ورسولو او هیڅ یره نه کوي. یاد وساتئ هلته کې مې په دې قوم کلمه ویلي و، دا د میډیا حضرات دي. نن د پاترات په ځمکه چې زم د دې خاورې یو حصه یم، د دې قوم بچی یم، په دې زړه کې د دې قوم درد لرم، د دې خپلې خاورې درد لرم. تاسو ته دا وایم چې تاسو په دې خپل احتجاج او دعوه کې رښتونی یی که نه یی؟ همت لرئ که نه لرئ؟ د غل ګریوان ته لاس ورته وایئ که نه ورته وایئ؟ د هر غل لاره بندول پکار ده که نه ده پکار؟ نو بیا به دا عهد کوئ چې لا اله الا الله وایئ کلمه ټول، او خپل خواوشا وګورئ چې کوم کلمه نه وایئ نو ما ته یې لفه ګوته کوئ. زه دې تپوس وکړم لا اله الا الله محمد رسول الله، دا کلمه به مو په دروغه ویلي که د دې قوم سره چا غداري وکړه، د خپل ځنګل نه چا غلا وکړه، یا د یو غل ملګرتیا یې وکړه. که دا قوم په دې حالت کې راپورته شو، زما دې د رب په ذات قسمي ستا رینجر څه شی دی، ستا ډیپو څه شی دی، ستا هغه فارس محکمه څه ده، هغه به ستا په قدمونو کې ستا غلامي کوي. خو چې په دې قوم کې خو څنه ته همت پیدا شي، په دې قوم کې ته جرأت پیدا، الله دې قوم ته د ستوري او د سپوږمۍ شان مخه، الله د دې خاورې نه یې مخ ورکړي. او که چېرې ستاسو دا عزم وي، نو زه به دغه ویم چې کچھ دیر چپ ہی رہے صحن چمن میں گل، موسم آپ ہی کرے گا بہاروں پہ تبصرہ. ددے نبات ستاسو ردی عظیم و جذبات و نبات چی تاسو پہ کلمہ باندے عہد وکو او دا قوم سرم دا وفادارے وعدہ اکڑا، سا دعوت ورکوب ملک حاجی معتبر خان صاحب تا چی آغا پہ دی جنڈا خبر ہوکی او اعلامی ستاسو مخی ترا گنڈا کی داغی نورس تو با انشاءاللہ دعا. او 1976 کال میں او پہ اغا وقت کی مشران زمان تلی و او دا صوبی حکمت سره ملاو شو، او دا صوبی حکمت سیکرٹری پارس و تاویلو یا دا تاو چی کما دعوه کوئی دا دی مثال نشتا لیوانی تاسو دا کوستان لیوانی را غلی زنگل دا چرت دا قوم کی دیشی، او تاسو که دا حکمت دا دی خبری ناوت کی گئی نو تاسو دا کوستان دا پاکستانی سنو خبره بلکل آغو سو ون تو ختم کلا، او مشران دا دفتر را ہوا تو دا اغا دین من تا میسیز را گئے، او میسیزو دا نو پیادہ کس را گئے، او اغید دا جواب من ترا ورا ساسو قوم بتا کوئی، ساسو قوم بتا لی عملی دا مشران با من جیل تا تیاری وار وقتی چی ساسو عظم بدا چی تاسو من پا جیلو نبدا کوئی لیوالا برا دیو پا جیلو نو که بدان نباسی او با عزت شکل با انشاءاللہ من دا دیو ترا خبری کو. بعد دا خبر شوا چې منګه دا خپل جلسه مختصر کړه، په دې کې لانګ مارچ منګه جلوس مو، په دې کې زمنګه غټ تقاریر وخت منګه لگاو، او منګه دا هغه خبره مختصر کړه. میډیا راغله من دا مختصر باندې کې یو مشت نمونه خروار د دې علاقې د تاریخ نه یو خپل یو درخواست وړاندې کړه. وخت منګه وایو پدی که دی ریزت من تراکی کدی سیاست این پایی ری او بیاد آخیر چی ریزت سره دی که با من یادی تسیم ساخو خودی ری کی لما خودی یقین نیشتا زکا چی دقا خلق من تا معلوم نه خو که ایکی و آقا دی این پایی ریو تیو را خوب مطمئن شو نو منگا بیزه خپل وقت و بیزه خپل نوجوان و بیزه خپل دقا نخرابم، او که چیرې قوم یې مطمئن نه کړه نو بیا به د هغې دپاره نه زمونږ لانګ مارچ وي، هغه هر ځای پورې چې د هغې به بیا مونږ نه فیصله کوو، هغه وخت کې به اعلان کوو. تېر کال څومره بوټي دې علاقې ته راغلي چې هغه شته که نشته، زمونږ یو ورور ویلی چې د سیند نالیي او څه کند کې خښوي، نو د کندو خښولو تاریخ کند پرم شو څه مشرانو را دغه کو زه ستاسو نه په اتفاق غواړم، د دې ټولو نه په هغه منظوري غواړم اخلم. 30 تاریخ تاسو ته منظور دی ټولو ته؟ 30 تاریخ شو زمونږه، په 30 تاریخ باندې که مونږه ډېر افسران راله ډي سي او ډي پو او د دې قوم یې مطمئن کړو، نو مونږه پر امن قوم یو، زمونږ نور هېڅ اغراض مقامي زمونږ ته کېر کوي، او مونږ دا قوم په زور مشکلاتو کې دکیل کوي. دا
داغی وخت به انشاءالله وخی دغه به هم زمونږ سره په هغه دغه کې خدای پاک تباه او برباد کوي وا خو مونږ له به خدای انشاءالله ګټه راکوي نو دغه اوس به یو عالم